انزرت او بلم سلیکشن مویل وسې دا غي کلی سټرکچر څو کلیک کړو نه مارکر سلیخ دا غي برحمان تیو دی بی چیو تمو لیکه صاحب برحمان دا غي کیوری چی لیکو DB double dot by table بیا غیر بعد من insertion نو کرو یو پر سارا دا بیو سارا دا ڈیلیٹ لپاره صحیح ده ڈیلیٹ یا اپڈیٹ لپاره مونږ غواړو چې دا ون آی ڈی چې دا مونږ زاهد نوم په بل نوم باندې بدل کړو یا ڈبل وسیم راغلی دلته تریپل دا ټو چې دا بدلو یو کالم بدلو یو ټول کالم بدلو صحیح ده د دې لپاره مونږ لومړی به تاسو کوم آپشن تر راځي پی ایچ پی اټریشن ټینکر دی که نه ٹینکر کومه برخه ده دا هغه برخه تاسو ته ښایي چې کله تاسو په ډاس موډ کې د پی ایچ پی کمانډ رن کوئ د دې خپلې کورنۍ خپل کوډس هر څه دې کې استفاده کوئ چې پریکټس په خاطر دادل صحیح ده اوس دلته مونږ کله چې تاسې د پی ایچ پی کوډ انزرشن استفاده کوئ ڈی بی د دې نه استفاده کوئ صحیح ده کالم بیا مو ټیبل دم ذکر کوو که نه نو ټیبل څه شی ده مونږ سره سټوډنټس صحیح دغه ټیبل زه راخلم په سټوډنټس او د دې کوم ریکارډز اپډیټ کوم ورته هم چې دا آی ډي ټو وي هغه مونږ سره شي که اپډیټ کړل ته وایي چې سټوډنټس بیا دلته څه شی کوو ډاټ ویر کنډیشن ورکوو زین کې خپلې کیوري نه بیرته راولې چې هغې کې څه شي ته اساسا ضرورت د ټیبل ته ضرورت د ویر کنډیشن ضرورت د بیا اپډیټ کیورډ مونږ لګوو صحیح ده موقعیتي نن د چینج را چینج خو نور هماغه مثال ورکوي نور هم اسانه کړې ده ویر کنډیشن کې مونږ څه ښایو دا دوه برخې لري د کوم کالم او کالم کې به کوم آی ډی صحیح ده دلته ورته چې آی ډی کالم نیم څه ده تاسو سره آی ډی ده کنه دلته تاسو ولیکئ آی ډی او دلته ولیکئ آی ډی نمبر څه ده موږ ورته چې ټو دلته موږ سره اپډیټ کړو اوس دلته بچی لیکو رس تاخیر کې دلته خو موږ ډاټ نه سپور کړو موږ ډاټ ولګو صحیح ده ډاټ پیر به دلته ډاټ اپډیټ کوو اوس دلته نو تاسو دا اپډیټ کمانډ ته دا ولګو صحیح ده اپډیټ کې اوس موږ غواړو چې ایرې په شکل باندې دلته دې کی چې دا ایکوال ټو او د دې نیم او کی دا دوه نه انتخاب مثلا زه ورته هم چې دلته زمونږ نیم دلته څه دی ورته شي دا وسیم نوم چې دی وسیم په څه شي باندې بدل کا او اکبر باندې تو بل کلام ور سره شد بل پس شي باندې بدل کی وسیم وسیم صحیح ده مثلا ڈبل ای ایم سی خا کو چې تاسو بل کلام دلته یاد وای نو دا غی لپاره دلته موږ سې انتخاب کلام نیم او ته شد فادر فادر نیم دا په کمال باندې تبدیل کړه صحیح ده ویر کې موږ دا غره ورکړه سټرکچر باندې ځان پوهې که اخر کال ته مو انزرټ کړي کې انزرټ لګو بیا مو هغه ایره شکل جوړو صحیح ده اپډیټ کوم هغه شان کلمونه تاسو ذکر کړی ده دا غي کپی شو سین او په ویر په سلیکشن کې مشتا او په اپډیټ کې مشتا په ډیلیټ کې هم دا سین صحیح ده چې ته موږ دلته انټر کړو نو څه نه شته کې دا انټر کړی دې کې انتخاب ARP ART
tinker den ena bad mangat che ko db table na bad mangat che students spell by say we say dik dir khyal ko that the same to have then to to she wear the come column or come id say the number 2 mang yatra then the column number mang sir id that say the id ta mang rasta o ladin rusta bia update ki bia mang dalta array khab wa mang array akhri close kulo khab sum no ban kare kana to mistake mun sir da khab sir to ban kase da was dil ta wa chita tsishina kam kalam kam number masalan khalid wasim nun ko jamal ban badlo awdal ta student am the serious feel say was bal kalam che da ta sin intikhab hoy bal urta che father name خود دې کوم کم ځای بدلو کو سیم پرې دې ته ما شته صرف د اپډیشن طریقې ته کې څه کوسی کم کالم نو ما سن اخري کالم دې زنه جوړول ما ما خپل حالت به پاتې نو دې کو وس فادر نیم کمال شو فادر نیم سیو اوس څه مشکل په سټرکچر کې نشته ټیبل صحیح دی سټوډنټس وی ار داون سیو سره سیو اخره په دا انټر کو ون رو افیکټډ دل چې وي یو رو کچې ته دوه دری وی دری اما شان تاسو ته دا راځي اس کې سرور کچې ته موږ دال ته براوز کو زمونږ نمبر 2 چې ګور جمال او کمال چې داخل مې اپډیټ نه کړ کچې ته تاسو همدا وکړي ګور اخر نه حالت چې دا ورته ذکر کوم اصل نیو بل کالم دیم چینج کو از ایکوال ټو د تاسو شي اډریس او دا بیا ایکوال دې ایڈریس موږ څه وته ورکو نن ورته نور خو سیم دي کنه ما په سره ایډیټ کوم یو صرف اخري حد سره هغه دا بدلو ورته دا انټر کې نو دلته تاسو دې براوز وګورئ نو څه نو تاسو خپل ډیټا کې د کیوري دلته موږ ځکه ګورل ته کنټرولر کې کیوري به موږ بار بار هلته لرننګ نه کوي ال دبی ریئل استفاده کو د دې کو دومره پریکټیس کوي چې تاسو هر څه انزرټ اپډیټ سلیکشن ټول دې کې زیات کار وکړي پریکټیس په خاطر دا سیم ډی کې موږ ته کار راکړي دا زموږ دومره وخت نه ځکه دا ټیکست باکس جوړ کړ ډیزاین جوړ کړ موږ صرف د کوئریز د کوسې نه اوس واغې زره موږ زو ویو کې ډیزاین ما جوړ او په ډیټا تر باندې کو ریکوست په شکل ریکوست نه باندې تر ازي اری وته جوړو هم دا شکل باندې هغه نه باندې به انزرټ اپډیټ ډیلیټ کنیکشن هم زموږ ته کار جوړ لګل ته مرحله وګړو ته صرف تاسو خپل کار زر زده کړئ شو وس کچر تمن ڈیلیٹ کو ورته چې دا څلورم نمبر ریکارډ چې دا ڈیلیٹ کسي دا نو سیم امدا ڈی بی اور ٹیبل دګه سټوډنټس ٹیبل چې دا موږ ورچی وی ار ګون کې راځي سیدا امدا شان آی ڈی نمبر 3 ریکارډ چې دا موږ ڈیلیٹ کول ورچی بیا څه شي کوم اپډیټ مخته اوس با ڈیلیٹ صحیح ده ماسیم اوس ڈیلیٹ څه شي ڈیلیٹ کا ڈیلیٹ سمپل کارمن خور ته موږ نه خو صحیح ده او ګریټر صحیح ده تاسو انټر تو ون رو افیکټډ ڈیلیٹ شو اوس ورته چې صرف ما ته هغه نمونه ڈیلیٹ کوم چې ڈیلیٹ وردا ته دبل مزه جمال کوم سي دانه هم پس شته جمال یو څه زه دوه روپې دي کوم جمال داش وسه ده او بل جمال داش مو سره سل پات کې وسه سې شو جمال او جمال
کچر امدا کالم پہ ڈیلیٹ کرو دلتا سے کہو تا صرف راش دلتا student name student name دلتا بچے انتخاب کریں student name چھل جمال دا دا ڈیلیٹ کما سر وز بے انٹر کرو دلتا سے وہ دوار آلے کرو جمال جمال دو شکنو نال تمہیں تو ہے تا سے دوار ریکارڈو نا ڈیلیٹ کرو سمرا رو افیکٹ دا پا اسکل سرور کن تا سے دا رو نمبر دا پیچ سمرا رو اثر وکلو دی جاگا سر کیری سر دا استاسی چلور کیرینے سیلیکشن سیلیکشن کم بیلگ مختلف ہوئے لے انزرشن ہم سیم دے نو ٹول ایو ایو کیری دے سیدہ او سیلیکشن کے لگ جائننگ آگے کی پاتے دے جائننگ بیت سنگا کو بے ویو سنگا جوڑا ہو ویوز بے دلتا پر ڈیٹا بیس کے دلتا جوڑا ہو اما جائننگ تری خدل تم کو والتا مجھے سکتا سیدہ دا ڈیلیٹ خود ہے بشنا دمیش میں رڑا دے سنگا نکو ڈیلیٹ جو ڈیلیٹ شلار خود ڈیٹا بیس دلتا مونگ بے دیگر دسی طریقہ کو چھے دا ریکارڈ ونی ریٹ کو سٹیٹس پہ چینج کرے ڈیلیٹڈ آلتا وہ بے پو ڈیٹا کی نہ رکھ لگو یہ کنڈیشن بالتا لگو چھے ہاں ریکارڈ ونی مات رہا وقت لکم چھے کالم سٹیٹس ڈیلیٹ نہ دے آگا مات مرا خیصے